زری زری شي چې رڼا ترسي لمر ترسي ستوري له سختو نه تیریږي چې سحر ترسي. که انسان لوړې حوصلې او کلک ارادې ولري نو هیڅ ځواک یې د پرمختګ مخه نشي نیولی. خو شر دا دی چې خپلو ارمانونو ته د رسیدو په لار کې به د ډیرو نورو خواهشاتو قرباني هم ورکوي. په نړۍ کې پیژندل شوی د کرکټ افغان ستوری راشد خان هم په ژوند کې له ډیرو سختیو را تیر شوی او ډیر څه یې قرباني کړي هم دي. خو په پایله کې افغانستان او افغانانو ته یو ځانګړی نوم ګټلی دی. یوازې افغانستان نه بلکې په ټوله نړۍ کې ځوانان د خپل آیډیال په توګه پیژني. هغوی چې کرکټ پیژني راشد خان هم پیژني او د یو افغان په نوم یې پیژني. خو راشد خان له سختیو څخه څنګه تر رڼا رسېدلی راځئ نن په دې ځانګړې ویډیو کې پرې خبرې وکړو. Everybody's got a microscope on Rashid Khan. वो पहली चॉइस कौन सी होनी चाहिए फ्रेंचाइजी की? राशिद खान. राशिद खान कंसिस्टेंट रहे हैं जब से आईपीएल खेल रहे हैं. अभी तक राशिद खान को उसका जो कोड है ना वो कोई उसको ब्रेक नहीं कर सकता. इट्स जस्ट एन एब्सोल्यूट बैंकर राशिद खान. आई थिंक ये पूरा एक पैकेज है और इसकी बॉडी लैंग्वेज मुझे सबसे ज्यादा पसंद है इस लड़के की. द ग्रेटेस्ट T20 लेग स्पिनर वी हैव एवर सीन राशिद खान. यू नो आई लव वाचिंग राशिद खान. ही इज द बेस्ट लेग स्पिनर इन द वर्ल्ड एट द मोमेंट. आफ्टर यू. د 1999 کال او د ننګرهار ولایت بټی کوټ ولسوالی دا هغه کال او ځای دی چې راشد خان پکې نړۍ ته راغلی. خو په ماشومتوب کې کورنۍ پریکړه وکړه چې له ننګرهار څخه پېښور ته کډه شي. هغه د 11 ورونو خویندو شپږم ورور دی. خو مور یې د راشد خان ذهانت او استعداد ته په پام سره تمه درلوده چې زوی به یې ډاکټر شي. د مور ارمان د پوره کېدو په خاطر راشد خان په انګلیسي کورس کې داخله وکړه. همزولو به زوراوه چې په دې مهاجرت کې له انګلیسي ژبې څه نه جوړیږي. خو راشد خان خپلې هڅې ته دوام ورکړ او ژبه یې زده کړه. په همدې زلمیتوب کې د انګلیسي استازي هم پیل کړه. راشد خان به له خپلو مشرانو ورونو سره کله په کور، کله په کوڅه او کله په میدان کې کرکټ هم کاوه. خو کورنۍ به ورته له رخصتۍ پرته په نورو ورځو کې د کرکټ کولو اجازه نه ورکوله. بالاخره یې د پېښور پوهنتون اړوند په اسلامیه کالج کې داخله واخیسته. پېښور پوهنتون د پښتونخوا یو له پخوانیو پوهنتونونو ګڼل کیږي چې په 1914 کال کې تاسیس شوی او د پېښور په زړه کې موقعیت لري. د تاریخي ودانۍ تر څنګ دا پوهنتون د بېلابېلو لوبو لپاره پراخ میدانونه هم لري او کله چې راشد خان په دې پوهنتون کې زده کړې پیل کړې د کرکټ لوبه هم ورسره شروع کړه. د پوهنتون تر څنګ به په ارباب نیازي سټیډیم کې چې یو نړیوال لوبغالی دی هم د کرکټ لوبه او تمرینات کول. ارباب نیازي سټیډیم چې په 1940 کال کې په پېښور ښار کې جوړ شوی د شاهي باغ په نوم هم یادیږي. په دې لوبغالي کې وروستۍ نړیواله لوبه په 2006 کال کې د پاکستان او هندوستان لوبډلو ترمنځ وشوه او له هغې وروسته د امنیتي ستونزو له امله تر اوسه په دې لوبغالي کې نړیوالې لوبې نه دي شوي. په همدې وختونو کې شاهد خان افریدی چې د پاکستان ملي لوبډلې پښتون لوبغاړی و د چټکې توپوهنې له امله نه یوازې په پښتنو کې بلکې په ټوله نړۍ کې شهرت موندلی و. د راشد خان د خوښې لوبغاړی هم شاهد افریدی و او هڅه یې کوله چې په هره لوبه کې د همده په څیر چټکه توپوهنه وکړي. دا وخت راشد خان د خپلو همزولو ترمنځ تر ټولو چټک توپوهونکی و. وروسته یې چې تمرینات پیل کړل توپ اچونې ته یې هم مخه کړه. د ښې وړتیا درلودلو له امله ورته نږدې ملګرو مشوره ورکړه چې افغانستان ته ولاړ شي او د خپل هیواد په کورنیو سیالیو کې ولوبیږي. هغه د خپل ملګرو مشوره ومنله او هیواد ته راستون شو. هلې ځلې یې پیل کړې. ټرایلونو کې برخه واخیسته او بالاخره یې د کوچیانو په لوبډله کې ځان ته ځای وموند. هغه په دې کورنیو لوبو کې ښه وځلید او کرکټ بورډ پریکړه وکړه چې راشد خان ته په 19 کلنه لوبډله کې ځای ورکړي. 19 کلنې لوبډلې ته له ورتګ سره سم راشد خان پریکړه وکړه چې خپل یو ارمان قرباني کړي او هغه د ډاکټرۍ ارمان و چې د راشد خان مور د هغه لپاره درلود. اوس چې راشد خان خپل درسونه پرېښودل او کرکټ ته یې مخه کړه نو پر ځان یې خواري هم دوه چنده کړه. تمرینات یې پیل کړل او هره ورځ به یې له بیټ او بال سره پیلېدله.
په خپل توپ اچونه به تر پخوا ډیر کار کاوه. هر ورځ به د وکټو مخې ته د بوتلونو سرونه کیښودل او تر څو چې به یې هغه ویشتې نه و بال به یې نه کیښود. په 19 کلنه لوبډله کې د پرله پسې ښې وړتیا ښودل وروسته د افغانستان په الف لوبډله کې واخیستل شو او ملي لوبډلې ته یې د ورتګ مزل نور هم لنډ شو، خو هلته په هیڅ لوبه کې ورته د لوبېدو موقع ورنه کړای شو او وروسته له لوبډلې هم ایسته کړای شو. له همدې سره څه موده له لوبو هم محروم شو. دا د راشد خان په ژوند کې سخته شیبه وه. هغه ته په کور کې مشر ورور غوسه و چې د کرکټ له امله یې درسونه او نورې ټولې چارې پاتې دي. ورور یې ترې غوښتنه کوله چې بیرته کور ته راستون شي، کرکټ پرېږدي او خپلو درسونو ته دوام ورکړي. راشد خان هم زړه توری و، هم خفه و، نه پوهېده چې څه وکړي، خو د کرکټ او خپل سرنوشت په اړه له خپلې مور سره نهایي مشوره وکړه چې څه وکړي. مور یې ورته وویل کرکټ ته دوام ورکړه او په بشپړې علاقې سره یې وکړه. د مور همدې مشورې د راشد خان په مړاوي شوي روح کې نوې ساه ورپوکړه. په 2014 کال کې د افغانستان او پاکستان د 19 کلنو لوبډلو ترمنځ لاهور کې لوبه وه او دا لوبه په تلویزیونونو په ژوندۍ بڼه خپرېدله. په دې لوبو کې راشد خان 50 ووهله او له همدې ځایه راشد خان سره د خپلې کورنۍ ملاتړ او د کرکټ بورډ علاقه هم پیدا شوه. ورپسې په 2015 کال کې انضمام الحق د افغانستان د کرکټ لوبډلې لپاره د مشر روزونکي یا کوچ په توګه انتخاب شو. انضمام الحق د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی کپتان دی چې ټوټال یې څه کم 1500 لوبې کړي او په دې لوبو کې تر 2000 منډې جوړې کړي دي. انضمام الحق ولیدل چې په افغان لوبډله کې هر ډول استعداد موجود دی، خو یوازینی کمبود پکې د لیګ سپین توپ اچوونکي نشتون دی. په همدې وخت کې له زیمبابوې سره د افغان ملي لوبډلې د لوبو مهالویش هم اعلان شوی و. انضمام الحق په دوبۍ کې د لوبډلې په انتخاب بوخت و. غوښتنه یې وکړه چې د لیګ سپین لپاره یو توپ اچوونکی پکار دی. د کرکټ بورډ لخوا ورته وویل شول چې یوازې یو لوبغاړی لري او هغه هم راشد خان نومیږي، خو ډیره تجربه نه لري. انضمام الحق ټینګار وکړ چې دوبۍ ته یې راوغواړئ. راشد خان د دې خبر په اورېدو سره ډیر خوشحاله شو او دوبۍ ته روان شو. په سبا ورځ له زیمبابوې سره لوبه کېدله، خو انضمام الحق ورته وویل چې تر هغوی یې په لوبډله کې نه اخلي سو یې چې خپله د ده توپ اچونه نه وي لیدلې. راشد خان که څه هم مایوسه شو، خو د راتلونکي لپاره هیله مند ضرور و. په بله ورځ انضمام الحق راشد خان ته وویل ما ته توپ اچونه وکړه، که دې وسوځولم راتلونکي لوبه کې دې حتما اخلم. له څه بالونو وروسته که څه هم راشد خان ونه توانید چې انضمام الحق وسوځوي، خو د راشد خان د لیګ بریک او ګوګلی بال په لیدو سره انضمام الحق متاثره شو او په شا یې وټپاو. ورته وویل د راتلونکي لوبې لپاره چمتووالی ونیسه. دا د راشد خان لپاره د لومړۍ نړیوالې لوبې وړاندیز و چې د خپل مشر روزونکي څخه یې ترلاسه کړ او له همدې څخه وروسته راشد خان د نړیوال کرکټ په درشل قدم کېښود. په 2014 کال کې په هندوستان کې د کرکټ شل اوریز نړیوال جام وشو. په دې جام کې افغان لوبډله هم لوبېدله او په افغان لوبډله کې راشد خان هم انتخاب شوی و. د جام په پای کې راشد خان دویم لوبغاړی شو چې تر ټولو ډیر لوبغاړي سوځولي وو. په همدې ورځو کې د هند کرکټ پخوانی لوبغاړي او وسنی کمنټیټر آکاش چوپړه د راشد خان په اړه یو ټویټ وکړ او په ټویټ کې ویل شوي وو چې دا لوبغاړی باید په IPL سیالیو کې حتماً ولوبېږي. IPL یا د انډین پریمیر لیګ د هندوستان کورنۍ تجارتي سیالۍ دي چې د پاکستاني لوبغاړو پرته پکې د ټولې نړۍ مشهور او تکړه لوبغاړي لوبېږي او په سوداګریزو لوبو کې تر ټولو لوړ مقام لري. بالاخره په 2019 کال کې د IPL لپاره لوبغاړي اخیستل کېدل. راشد خان هم دې لوبه ته خپل اسناد جمع کړل. بولی پیل شوه. په نیمای کې اعلان وشو چې د جنوبي افریقا لوبډلې لوبغاړی عمران طاهر په IPL کې وانخیستل شو. عمران طاهر هغه مهال په نړۍ کې د شلاوریزو لوبو تر ټولو غوره لوبغاړی و. همدې سره د راشد خان تمه هم پرې شوه او زړه کې تېره شوه چې د عمران طاهر په څېر غوره لوبغاړی وانخیستل شو، نو دا هم نه اخیستل کېږي. لږه شیبه تېره نه وه چې د راشد خان نوبت راغی،
خو هغه پرته له ځنډه په څلورو کروڑو هندي کلدارو چې شاوخوا 15 لکه ډالر کېږي واخیستل شو. Nine, this is Rashid Khan Alaman, Afghani bowler, sold for 400 lakh. د راشد خان لپاره دا تر ټولو لوی د خوشحالۍ خبر و. په 2018 کال کې آی پی ایل سیالۍ پیل شوې. دا لومړی ځل و چې راشد خان له خلکو څخه دومره ډک میدان ته ښکته کیږي. د ډیر شور له امله یې لږه شیبه غوږونه بندیږي، ورخطا کیږي هم، خو کله چې لومړی لوبغاړی وسوځوي پر ځان باور پیدا کیږي او همدا باور د دې لامل کیږي چې د کرکټ په آسمان کې ځان د یو ځلاند ستوري په توګه معرفي کړي. د آی پی ایل د همدې کال په سیالیو کې ټوټل 19 لوبغاړي وسوځول. له دې وروسته د نړۍ په ټولو غوره لیګونو کې هر ټیم هڅه کوله چې راشد خان خپلې لوبډلې ته جذب کړي. دا افغان زلمی د کرکټ په ټولو برخو یعنی بال، بیټ او فیلډ کې استعداد لري، خو هغه استعداد چې راشد خان د کرکټ د مینوالو په منځ کې مشهور کړ هغه د لیګ بریک او ګوګلی بال دی. لیګ بریک او ګوګلی بالونه بیلابیلې بڼې لري، خو په لنډ ډول یې که ووایو چې لیګ بریک د ښي لاس توپ وهونکي لپاره د ویشتنځای یا ویکټ منځنۍ برخې ته غورځول کیږي او بیا ښي لاس ته تاویږي، او ګوګلی بال بیا داسې بال دی چې د توپ وهونکي د تیر باسلو په موخه توپ له بهر څخه د ویکټو په لور راتاویږي. خو کرکټ اوس دومره پرمختګ کړی چې لوبغاړي کولی شي د توپ اچوونکو بال د هغوی په لاسو کې معلوم کړي او بیا په 3 ثانیو کې پې د خپل پلان له مخې شاټ ووهي. نو له همدې امله ګوګلی او لیک بریک هم ډیر وخت کار نه ورکوي. خو د راشد خان کمال بیا دا دی چې په لاس کې څوک بال نشي معلومولی. هر توپ اچوونکی د بالینګ په وخت توپ په یو یا دوه ډولو نیسي، خو راشد خان په 5 بڼو بال نیولی شي او همدا لامل دی چې څوک یې په اسانۍ د بال د نیولو بڼه نشي پیدا کولی. د نړۍ ډیر مشهور او تکړه لوبغاړي د راشد خان توپ اچونه په زلونو زلونو او په تکرار تکرار بڼه ګوري، سو د راتلونکو سیالیو لپاره د هغه بال په مقابل کې پلان ترتیب کړي، خو له ډیرو خواریو سره سره هم نه توانیږي چې پر توپ اچونه یې ځان پوه کړی شي. راشد خان تر اوسه له 1900 څخه زیات نړیوال ریکارډونه ثبت کړي دي. د کرکټ د ټولو لوبغاړو په ډله کې د لسیزې د غوره لوبغاړي لقب هم ګټلی دی. لومړی لوبغاړی دی چې تر ټولو ډیر 4 هټریکونه یې وهلي، یعنې 3 لوبغاړي پر له پسې د 4 ځلونو لپاره سوځولي دي. لومړی ځوان لوبغاړی دی چې په کمو لوبو کې ډیر لوبغاړي آوټ کړي دي. همدارنګه لومړی لوبغاړی دی چې 100 چټکې وکټې هم اخیستي دي او داسې نور. راشد خان په 5 کلونو کې ډیر شهرت ترلاسه کړ. د نړۍ مشهور لیګونه له راشد خان پرته بې مالګې ګڼل کیږي، خو هغه اوس هم په خپلو وړتیاو خواري کوي. له هرې لوبې وروسته خپل ټول بالونه بیا بیا ګوري او خپلو تېروتنو ته د اصلاح لار پیدا کوي. راشد خان د یو نړیوال ایډیال تر څنګ افغان ځوانانو ته هم دا هیله او امید ورکړ چې هر افغان هر هغه څه کولی او ترلاسه کولی شي چې ارمان یې لري، خو که حوصله، اراده او همت ولري. دا و زموږ د نن ویډیو. هیله ده خوښه شوې مو وي. الله مو مل.